مشر دا دي الخلو من الموانع چې دا انسان به د موانعو نه پاکي. موانع څه معنی ده؟ یعنی هغه څه چې د هغې د لاسه په درو جمع نه کیږي. نو دا شرط د زنانو دپاره خاص دی، دا پنځم شرط د زنانو دپاره خاص دی. هغه موانع څه دي؟ سلوېختي یا د حیز بیماری، ځکه چې زنانه په سلوېختۍ کې یا په حیز کې نو دی باندې روجې نیوسې دي، حرام دي، حرام دي. دا ټکی یاد کې، روجې نیوپي حرام دي. بعض زنانو په باره کې موږ نه تپوسونه شي بي د حیا د لاسه روجې نیسي او نشي ویلی. نه، دا ګناه ده. ګوره، ګناه د حیز په حالت کې، د سلوېختۍ په حالت کې زنانه منع کړې شوې ده د مانځنه او د روجو نیولو نه. دا فایده ورسره بیا یادول پکار دي چې که یو زنانه روجه نه نیولي، خو د هغه انسان په مخ کې چې هغه روجتي او روجهداري د هغه په مخ کې د خوراک څښاک نه کوي، دا یو ادب دی، دا یو ادب دی بیا.